Assalamu alaikum. Welcome to lecture number 2. نن به موږ په دې لیکچر کې ان شاء الله ولجیز something little bit extra سناسب extra وایو سیده هغه به موږ سبا راکې وایو هغه به موږ وایو د چې کوم موږ سره لاندې تاسو راشي سیده کنه دا یو چې کوم تاسو ته ټیپ کاری شي شو دته موږ وایو سټیټس بار صحیح شو کنه دې کې مین سیټینګ دغه کنه فور ایگزامپل په درې شتونه په دې کې ډېر زیات امپورټنت دي سیده یو پای کې دی سنیپ موډ بل پکې دی ګریډ موډ بل پکې چې کوم دی ارتاګنل موډ دی صحیح شو کنه نور پکې هم دې کې ریلیټډ دی دې ته بیا موږ وایو چې را پولر ټریکینګ صحیح شو پولر ټریکینګ مطلب دا چې یو اوبجیکټ ته انکلاین ګیون دی صحیح ده کنه اور پولر ټریکینګ مطلب څه شي دی ګوره پولر ټریک دې کې پویوم دینه پسم پویوم صحیح شو پولر ټریکینګ باندې پویوم بیا چې کوم دی اوبجیکټ سنیپ دی بیا 3D اوبجیکټ سنیپ دی بیا ورپسې چې کوم دی سنیپ ټریکینګ دی صحیح شو بیا ورپسې چې کوم دی disallow dynamic UCS allow dynamic UCS صحیح شو ها مطلب دې نه چې کوم دی تاسو ها snap grid ګورې ها ډایرکټ هم دې نه چې کوم دی مطلب allow dynamic UCS چې ما ووالو صحیح شو نو auto track object snap में माफ को ها مین مقصد زما دا کنه چې ګوره تاسو ته لاندې راشي کنه دلته کې ګورئ سنیپ دی ګریډ دی ارتاګنل دی پولر دی اوبجیکټ سنیپ دی 3D اوبجیکټ سنیپ دی اوبجیکټ ټریکینګ دی چې کوم دی ها allow and disallow dynamic UCS دا تاسو ته کوم UCS کاری شي شو کنه universal coordinate system دا د dynamic input دی دا د line width دی دې ته وایي high transparency دې سره هم څه کار نشته زموږ quick property and this is selection دې سره هم کار نشته د اخري څلور چې کوم دي د اخري څلور دې سره هم کار نشته د line width په دې باندې پوهیم صحیح شو object چې کوم snap دی صحیح ده کنه snap موږ کوم وخت یوز کوو صحیح ده فور ایگزامپل ما یو rectangle ډرا کو صحیح ده یو ریکټنګل ما ډرا کو اور ما سره سنیپ چې کوم دی لیټ سپوز دلته سنیپ ګوره ما سره آف دی صحیح ده دا زه دې ځای نه آن کوم آن مې کو ها ما سره سنیپ چې کوم دی څه شو آف و نو سنیپ آف کېدو مطلب څه شی دی فور ایگزامپل زه اوس یو لاین وهم صحیح ده که نه اب ما سره وختي ګوره سیټینګ ته لاړو سنیپ بیا به تاسو راشي اوبجیکټ سنیپ ته دلته به کلیر آل ووهئ اور سلیکټ آل به ووهئ دا دواړه به چې کوم دی چک کوي صحیح شو که نه اور اوکې به ووهئ صحیح شو نو چې کله زه اوس یو لاین ډرا کوم نو دا ګورئ اوبجیکټس ما سره خپل کارنر چې کوم دی هغه ما سره څه کوي هغه ما سره مطلب د هغې ټریکینګ کېږي د هغې سنیپینګ صحیح طریقې سره کېږي هلته که چېرې دې ځای نه دا سیټینګ آف وي که نه تاسو به سنیپ ته راشي اور پودر اوبجیکټ پودر ټریکینګ ته به وایي پودر ټریکینګ ته زموږ سمټایمز چې کوم دی موږ دا یوز کوو خو almost چې کوم دی موږ ارتاګنل یوز کوو صحیح شو اوبجیکټ سنیپ ته به راشي دلته که دا دواړه آف وي نو دا به آن وساتئ صحیح شو یا به کلیر آل ووهئ سلیکټ آل به ووهئ 3D اوبجیکټ سنیپ نه به چې کوم دی آن به ووهئ یا به کلیر آل ووهئ سلیکټ آل به ووهئ ډاینامیک انپوټ ته به راشي صحیح شو دې کې پولر یا آلموسټ موږ کارټیزین ساتو دې کې ریلیټیو ساتو صحیح شو اوکې به ووهئ بس لاندې به هم راشي اوکې بټن به ووهئ صحیح شو ها دا ټول چې کوم دی ګوره موږ صرف سنیپ ته زه لاړم صرف زه څه ته لاړم زه صرف لاړم سنیپ ته او د هغې سیټینګ ته لاړم صحیح شو دا نور چې څومره تاسو ته ښکاري که نه دې نه بس لکه ګوره پودر ټریکینګ د دې لاندې یو ځان له آیکن کې باندې اوبجیکټ سنیپ شو 3D اوبجیکټ سنیپ شو ډاینامیک انپوټ شو کویک شو سلیکشن سایکلینګ شو دا ټول چې کوم دی لاندې ګیون دي خو صرف تاسو څه کوئ تاسو به داسې چالو کوئ چې یو آپشن باندې به تاسو سنیپ باندې به وکړئ یا ګریډ باندې یا ارتاګنل باندې یا پودر باندې هر یو باندې چې رایټ کلیک وکړو سیټینګ ته به لاړ شي نو دې ځای نه تاسو د دې سیټینګ کولی شئ صحیح شو ګریډ مطلب څه شی دی ګریډ شارټکټ کې دا F7 مې وویل سکرین ما سره ګریډ ټایپ شو بیا مې وویل چې کوم دی ما سره بالکل کلین شو صحیح شو که نه ګریډینګ ته ختم شو ارتاګنل مطلب څه شی دی ارتاګنل مطلب دا دی چې کله فور ایگزامپل الفا لاین مې وویلو یو لاین زه ډرا کوم صحیح شو که نه نو دا ما سره فری لاین ډرا کېږي مطلب چې په هر یو انګل باندې ته ډرا کړې نو ډرا کولی شي صحیح شو که نه ها او که زه داسې وغواړم
چیرې یو لاین زړه را کوم صحیح ده که نه خو دا د ما سره یو بل ته پرپنډیکولر ډرا کېږي نو زه به F8 ووایم صحیح شو دا د ارتوګنل شارټکټ کې ده اوس چې هر یو لاین ته ډرا کېږي دا به در سره رینډم نه ډرا کېږي صحیح شو که نه دا به پرپنډیکولر ډرا کېږي مین دغه خبره صحیح شو پولر موږ سره آف ساتو صحیح شو که نه او سنیپ آبجیکټ سنیپ چې تاسو ته ما څنګه وویل او ما هغه ټول نه هر یو شي چې کوم دی موږ یو سیټینګ نه ټول کړی دی آبجیکټ سنیپ هم ما تاته وویل چې څنګه به آبجیکټ څنګه سنیپ کېږي چې نه سنیپ کېږي صحیح ده که نه فار ایگزامپل یو مسله کوي تا یو ریکټینګل ډرا کړو صحیح ده او ته دلته نه یو لاین ډرا کول غواړي او تا سره دا سنیپینګ نه کېږي نو بیا به ته څه کوې دلته به سیټینګ ته راشي آبجیکټ سنیپ ته او تا دلته به تا سره دا آف وي یا به دې کې څه شي چې کوم دی مطلب څه به آن وي څه به آف وي دا به کلیر آل وي سلیکټ آل به وي اوکې به وي بیا به تا سره ټیک شي صحیح شو بیا به تا سره سنیپینګ صحیح طریقې سره کېږي خو دې که د دې سنټر راغلی که کارنر راغلی صحیح ده هر څه به تا سره دغه شان د 3D آبجیکټ سنیپ هم دی سیم ټول هر یو شي دغه مونږ سنیپ کې کړي دي صحیح شو چې سیټینګ ته لاړو او هغه ځینې چې کوم دی هر څه مطلب سیټ هم کړی دی صحیح شو دا چې کوم دی دې ته وایي چې ډاینامیک انپوټ هم هغه سیټینګ یې کړی دی صحیح شو او دا لاین وډ دی لاین وډ ما تاسو ته ویلي دي چې یاره دې ځینه هم صحیح کولی شي صحیح شو او که دې ځینه نه لاین وډ دې ځینه هم صحیح کولی شي صحیح شو دلته به راشي سیټینګ ته به راشي صحیح شو اور دې ځینه چې کوم دی تاسو صحیح کولی شي ملیمیټرز کې انچز کې ساتلی شي بای ډیفالټ چې کوم دی ګوره 0.25 که تاسو وایي چې یاره 0.04 ما ته وساته صحیح ده نو هغه پاسبل نه دی صحیح شو که نه بیا پاسبل نه دی بای ډیفالټ دلته کې څه شی دی دلته کې میکسیمم ټو مینیمم دغه 0.05 پورې دی صحیح شو نو اوکې به ووهي بس دا چې کوم دی ټوډیز لیکچر چې کوم دی په دې باندې ډېر زیات امپورټنټ دی چې دا مین سیټینګ تاسو ته پته ولګي بعض اوقات خلک بیا ټینشن کې څه شي دی چېرې دا څه طریقه ده ولې سنیپینګ ما سره نه کېږي نو هغه دغه وجې صحیح شو تاسو به راشي لاندې ټول نومونه مې هم درته وښیل چې د دې مطلب څه شی دی خو که سیټینګ یې کول غواړي او صرف دا دوه شیونه پکې یاد ساتئ د ګریډ دپاره F7 دی د ارتوګنل دپاره چې کوم دی مطلب لاین ته فري کې یا ارتوګنل کې یو بل ته چې کوم دی پرپنډیکولریزم پیدا کوي نو دغه چې کوم دی ارتوګنل F8 به ووایي صحیح شو نو چې کله ته ټوټل سیټینګ کې به صرف او سنیپ ته راشه سیټینګ ته لاړ شه او دا چې کوم دی آف وي نو دا آن کا صحیح ده اور دغه شانتې پودر ټریکینګ ته راځي پودر ټریکینګ چې کوم دی آف وساته صحیح ده حاضر سات آن مه ساته صحیح شو آبجیکټ سنیپ ته راځي دام که آف وي نو آن یې که که دام آف وي نو آن یې که بیا کلیر آل ووه بیا سلیکټ آل ووه صحیح شو دا سیټینګ تاسو ته ښیم صحیح شو چې څنګه به کې دغه شانتې دا دې ووالو بیا دې کلیر آل ووایو سلیکټ آل دې ووالو صحیح شو ډاینامیک انپوټ ته به راشي دې کې به چې کوم دی پولري کارټیزین پولر کې هم ساتلی شي کارټیزین کې هم ساتلی شي ابسلوټ کې هم ساتلی شي او ریلیټیو کې هم ساتلی شي ریلیټیو مطلب دا دی چې کوم ته لاینز ډرا کې څه دی که نه نو یو ډایرکشن کې ته لاړې نو هغه چې کوم دی مطلب داسې طریقه کار به وشي چې لټ سپوز دا لاین ما د دې ځای نه سټارټ کړو F8 مو ولا ورته وکړل نو صحیح ده نو بیا به ما سره حساب د کوم ځای نه کېږي حساب به ما سره د انیشیل پوینټس نه آی تھنک مطلب orthogonal چې کوم دی که نه ګوره ډاینامیک انپوټ چې کوم ما سره ابسولوټ دی ښه ریلیټیو مطلب دا دی که نه ریلیټیو صحیح ده که نه چې ما لټ سپوز دا مې ډرا کړو صحیح ده که نه نو ریلیټیو مطلب دا دی که نه چې لټ سپوز ما د دې ځای نه سټارټ واخیستو اور رائټ سایډ ته لاړم بیا اپ لاړم بیا لیفټ سایډ ته لاړم بیا ډاون ورډ رالم صحیح ده که نه نو دې کې چې کوم دی مطلب زیاتره خلک کنفیوز کېږي خو کنفیوز کېدلو ضرورت نشته دی زما مطابق خو بس چې زما څومره مطلب ډاینامیک انپوټ ته راشي اور سیټینګ ته رالي اور ایبسولوټ او آلموسټ موږ ریلیټیو ساتو صحیح ده که نه ریلیټیو تاسو هم ساتئ بس دومره کافي شو صحیح شو نو امید لرم چې انشاءالله تاسو ته به دې لیکچر نه ډېرې زیاته فایده شوي وي اور اوس دا آبجیکټ ما سلیکټ کو څنګه مې سلیکټ کو لیفټ کلیک مې ونیسلو هولډ مې ونیسلو او فرام رایټ ټو لیفټ مې ډریګ کو بس پرې مې خو څومره آبجیکټ تاسو سره کول غواړئ یا به ای ووهئ ورپسې او بیا به سپیس بټن ووهئ صحیح شو یا که داسې نشي کولی ای لومبیس چې کوم دی ای ووهه او انټر کا انټر پسې ما تاسو ته ویلي چې سپیس بټن به دغه کې صحیح شو او آبجیکټ سلیکټ کا او بیا ورپسې انټر ووهه نو دا دوه طریقې دي د آبجیکټ د اریز کېدلو چې څنګه به آبجیکټ اریز کړي صحیح شو نو امید لرم انشاءالله دې ویډیو نه به تاسو ته ډېره زیاته فایده شوي وي اور انشاءالله نیکسټ لیکچر کې به موږ سمثینګ نیو وایو اباؤټ the tabs okay inshallah mung ba چې کوم basics AutoCAD دغه به inshallah start کوو so wish you good luck and wish you all the best thanks for watching